دا بخوري دا بنخوري دا عمل بكي دا بنكي دا شو او دا جنت دا کافر دي جنت كي انسان باندې پابنده نه وي نو په کافر هم ځان د پابندو نه بار غني دا مطلب نه لري چې ګوري دا جنت دا کافر دا پاره دي کافر غیر مکلف دي نه ګوري خطا نشي او مسلمان دا پاره جیل خانه دا جیل کې پر دي خدای ته ګوره مونږ هم دې په جیل کې پراته یو مونږ خو آزاد خلک یو کوم قاضون حالت کې زو نه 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 دا مطلب شو چې دنیا کې مسلمان مکلف دی ها او مکلف باندې پابندې وي ځان دې مکلف وګڼي داسې به وسوي یم بغی للمؤمن چا بسه مسلمان له مناسب دي چې ځان څو ګڼي لکه پابند وګڼي مسلمان چې مسلمان دې به ځان پابند ګڼي لکه جیل کې سړی پابندي آزاد ني دغه رنګ کافر کې دې هغه ځان پابند نه ګڼي ځان څه ګڼي آزاد ګڼي دا معنا شو دې معنا سره مسلمان باندې په دنیا کې الله تکالیف راولي مصائب راولي لکه جیل کې چې څنګه باندې او کافر آزاد پرې خوشاله ولا ورکای لکه جنت په موږ لرا کوي هلته نشته هلته کې بیا خبر الله وړې ده مسلمان له په دنیا کې تکالیف شاقه دي مسلمان له په دنیا کې فتن دي په مسلمان باندې عذابونه دي تکالیف دي او په کافر خوشاله دي جیسے کہ کوا دل تک گزل غم پا دا اللہ دا دغه بار اوزم مال سزا را کئی کافر لینا ور کئی دا غا غټول سزا گان کم دیتے پری خی دی اخرت تا دو سر پسے شا دا حدیث حسن حسینی او فی باب عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا ما جاء مثل دنیا مثل اربع نفر و به قال حدثنا محمد بن اسماعیل قال حدثنا ابو نعیم قال حدثنا عبد بن موسی قال حدثنا موسی بن حباب بن سعید الطائی بن بختری انه قال حدثني ابو خبشة المعرى رضی اللہ تعالی عنہ ورا حضور پاک وای یاد و سات او سو پدریو سیدونو قسم خوری خا یو مان قسم مالو عبد من صدقته فصدقه بده مسلمان مال کمی گنه پیغمبر پی قسم خوری امون وایو که مورک لکامی شوی او پیغمبر قسم خوری جنه بخوری دویم ولا ظلم عبد مظلمه مظلمه که دی پی صبرو که اللہ زاده اللہ عزن او من وایو کتابا چا ظلمو که وغدی او بخوا چا با نو داستا عزت لام ستا عزت لا او چه انتقام والی عزت بحال پاتے شو او پیغمبر سوئی یو ظلمونی شی پا بندی او مظلمه کتا پا مال کی که پا بدن کی که پا عزت کی او دی پی صبرو کی دی انتقام وانه دی بلکی سو کی صبرو کی عفو کی الا زاده اللہ عزت دریم سری او فتح بنکی کلو بنکی او بنده باب دا سوال الا فتح اللہ علیه باب فقر او کلمتا یاد دی مثل بلا کلمه ویلی دا سمتا من خواه چه سوال کم مال زیادی گی او پیغمبر قسم خوری چه پا سوال بانی مال نه زیادی گی فقر زیادی او ساقا حدیث سده فحفظوهو انما دنیا لی اربعت نفرن یو اغا عبده چه دل اللہ دنیا مورک مال و علم او یتقی ربه فیه پا دی مال کم دا خدای نه یریگی سنگا یریگی پا دی مال کی پا نجایز او پا حرام نه لگی او پلا گولو کے انا گٹی پلا گولو کے اسراف و تفزیر نہ کی او یسلو به رحمه او یعلم او دید اللہ پاک نہ علم لری پدی کے دا حق فاذا بافضل المنال و ور ولی مال ام دی و علم ام دی ور سرا کنا مچ علم دی دا حرام نہ بزان سایت علم دی اسراف و تفزیر بنا کے علم دی بھی نو حقوق العباد بدر بان ناراضی سر رحیمی بکے و عبد دیم اغا عبد رزق چه دل خدا علم ورکه ما دی نہ دی ور کڑے دی صادق نیت تی دی وی کده ما مال وی لعمل تو بعمل فلان ارمان کمال میو د فلان کی پشان به نه کی کړي وی په هو بنیتی فاجر هما سوا درم اغا عبد رزق الله مالا او دل خدای علم نی ور کړي نو چې علم نی نو يخبط فی ماله بغیر علم نو چکر لگی په مال کې بغیر د علم نه په ګنا کې هم لگی په دمو کې هم لگی او پنارو کې لا یتفقی نه په حصول کې د الله نه یریږي او نه په لگاولو کې رحمت رحیم هم نه کوي او د الله حق هم پکې نه ګڼي زکات وغیرہ هم نه ورکوي په اخوال مفاضل ول اغا عبد چې الله پاک مال هم نه دی ورکړي او علم هم نه دی ورکړي او دې سوي ير ارمان کې زما مال وي نو چې فلان کی سنگ په دمه ګړولې ما بم په ګړې ګړولې فلان کی پہ زنا کار ہے کولے ما بم دا کڑے وے لا عمل تو بھی عمل فلان فهو بنیتی فویدر ہما سواون هذا حدیث حسن صحیح شبا باب ما جاء فيها من دنیا وحبها وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدی قال حدثنا سفیان عن بشیر عن
اوگی شو خلق و تیزا نازل اکڑا فاقب بندنش خلق و تمز آخرا وا چیزا اوگی ما تخپل دوست نے التماس کولی چی جرو اللہ کی قرض رو پیرا خلق و تخت ظاہر سو چی سوال کے سوال مخمیت پی جندلی بتا سوکا نا چی یو پا کی تزلل وی او بل پا کی تملک وی دا سکے ومن نزلت به فاقت اللہ تنازل جمعات تلال یا خدا یو گی ما زمان بندو بسو کے قریب دچے اللہ با رزق ور کی عاجل پا دنیا کے دنیا کے با خدا رزق ور کی او یا عاجل صبر بدر کی او خیرت کی با خدا رزق در کی او یا عاجل باز علماء مر گیا دی مل با دی کی خیرت کی با خدا جر در کی شبا ما سر جلائی وجعن درد یوش زیعو کا تکلیف کی دے چھے یوش ایزو کا تکلیف کی دے چھے او کا حیرس پر دنیا پس جانے قال کن للہ ولیکن رسول اللہ سم عہدہ الی عہدا ما پی اخذ نذکلی واخ واخ فی انما ما تیوی یکفیک من جمع المال خادم او مرکب فی سبیل اللہ بس یو دل خادم پکار جی خدمت تے کہیں او یو مرکب دا خدا پلار کے دا قدوا دام پیغمبر مبارک دا تسفرد نو ویلے عظیمت دا دے چھے دا کوا و اجدونی زدانوی نمدن رو قد جماعت رو اتمان میں جمع کردی فدی جعل ما شاب سے جیدادو نماخ لے دنیا کی ممومین پیداش دا محمول دی پا حرمت نا چی جیداد حرام دے دا حزیمت دے دا بہتر حکم دے کہ جیداد سوک اخلی بیا نور علی کہ نور والی نور علی جیداد کی زمکم داخل ہے کورونو بنگلیم داخل دلو گردی پیاتون والا تھا دی خلقو دنو گردی تاسوب دی وی سابرین گر دی نن لک کاروبار کی سوا دا غیر نزیاد بلو سوسیٹے جوڑی کے بلو دا غیر نزیاد بلو دا دین پاتے دے دنیا کی رغبت و دنیا خو صرف ذریعہ دا خیرت تپارا نو مقصود خیرت گردہ و دنیا ذریعہ پہ حیث استعمال ہوا تجارت کو زمیداری صحابہ کڑی دا و مقصود بزات ما گردہ و شابتی بس بکو مولانا سے صلی اللہ